د مهربان خدای پر سپیشلی نامه د کابل نیوز د نوریدونکو السلام علیکم په دې لچې خو خلاره درنوریدونکو د کابل نیوز د مندونو لمخې د دیاله سوا او څلور اتیایم کال رئیس تر نه هوکلونو پورې بیا د او بخې بیا دغه د نه د سکال د نه میاشتو په جریان کې د ترافیکو د ریاست او یا هم د مدیریت د شمیرو لمخې تقریبا ټول ټال 13,024 ترافیکي پیښې شوې دي چې په دې پیښو کې 3,400 تنو چې ورته زیان رسیدلی چې له ډلې څخه 2,953 تنه خپل ژوند له لاسه ورکړی دی او همداراز 13,440 تنو یا ټپ سطحي ټپ او یا هم جدي ټپ ترلاسه کړی دی. په ټوله کې ستونزې یا د پیښو د ډېروالي لاملونه څه دي؟ د ترافیکي قوانینو نه مراعتول او که داسې نورې ستونزې هم در ډول د ټرافیکو په برخه کې به پر ټولو هغو ستونزو یا په هغو اړوندو مسایلو وغږیږو چې اړه لري. د بیلګې په توګه د 9 شمیره د ټرافیکو د ریاست د خبرو پر بنسټ ویل کیږي چې 1,000,000,000 افغانۍ عاید یې د ټرافیکو په برخه کې راکم کړی دی دغه شمیرې، ولې دغه ذهنیت له خلکو څخه نه لرې کیږي؟ دا هغه ټول مسایل دي چې رښتیا هم نن په دغه بس کې په خبرو نظر کې غواړم له خپل ګران میلمه سره د ترافیکو د ترافیکي زده کړو له ښوونکي ښاغلي سمونیار محمد زاده صاحب سره بحث ولرم او معلومات له تاسو سره شریک کړم. ښاغلی استاد ستړي بشئ، مهربان سلامت اوسئ، مننه. لومړۍ پوښتنه به مې همدغه وي، د تلفاتو هغه اصلي لامل څه کېدای شي ستاسو په نظر؟ هغه شمیرې دي چې ټرافیکو ریاست له موږ سره شریکې کړې دي او ما هم په مقدمه کې وویلې، دومره په لوړه کچه تلفات او دومره ترافیکي پیښې، اصلي علتونه یې څه کېدای شي؟ بسم الله الرحمن الرحیم، د لوی او بخښونکي خدای په نامه سلامونه نیکې هیلې د کابل نیوز محترمو تلویزیون محترمو لیدونکو ته، تاسو ته او ستاسو محترمو تخنیکی همکارانو ته. ترافیکی پیښې ډیره غټه ستونزه ده د واټونو په سر باندې، او دا ځانی او مالی تلفات خلکو ته اړوي، او دا په واقعیت سره ډیر درانه وي. او عوامل او علتونه درې عمده علت دي چې د دنیا په کچه باندې او په خصوص کې د افغانستان په لحاظ باندې زه باید ووایم چې دا درې علتونه او موجبي چې دي، اول قدم کې قصور انساني ده. یعنی قصور انساني په دې معنی هغه ټول تخلفات چې چلوونکی د واټ په سر منځته راوړي، او دا تخلفات باعث د ترافیکي پیښو کیږي. په دې کې دا ټولو ته، یعنی دا تخلفاتو ته موږ قصور انساني وایو، که دا د چلوونکي له خوا نه کیږي او که د شخص پیاده له خوا نه. یعنی کله کله داسې عاملونه دي چې تنها چلوونکی هم باعث د ترافیکي پیښې یا علت و موجب د ترافیکي پیښې نه ګرځي. کله کله داسې ستونزې شته چې پلی لارونکی خپل اصول او مقررات نه مراتوي، ناګهانی د واټ سر ته داخلیږي او چلوونکی مجبوروي چې هغه مرتکب دی و ترافیکي پیښې سي. نو په ټولو کې زه داسې ویلی سم چې قصور انساني اولینی عامل د ترافیکي پیښې ده، هغه چلوونکی ده، که راکب ده او که شخصي پیاده ده. په دې کې کومه ارزیابي چې د ترافیکو د اداراتو له خوا نه سوې، په مجموع کې کل د ترافیکو د ریاست له خوا نه سوې ده، په دې کې ډیر هغه قصور چې ده، په انساني قصور کې هغه د ګړندي تګ قصور ده، چې چلوونکي خپل سرعتونه په معین وخت کې په معین لارو کې او د ترافیکي چاپیریال او ماحول په نظر کې درلودلو سره دای لوړ سرعت لري، او کله چې ورته ضرورت ایجاد شي دای خپل نقلیه واسطه د واټ په سر باید مخکې له خطره ودروي نیسي درولک. یعنې ډېرې پیښې د چلوونکي له خوا نه پیښېږي په دغه برخه کې؟ بلې، په دغه ارزیابۍ کې چې موږ په قصور انساني کې کړی ده، ډېر قصور په لوړو سرعتونو کې ده. یعنی چلوونکی خپل سرعت نه بې خبره ده، یعنی نسی کولای چې خپل سرعت په درست شکل سره د واټ له لحاظه
یعنی سرک له لحاظه د خپل نقلیه واسطه له لحاظه او د خپل بار د درلودلو لحاظه د خپل سرعتونه ماین سرعتونه په واټونو کې نسی کنټرول ولای. مثلا مونږ وايي په اطرافي واټونو کې سرعت باید له صفر نه تر نوی دی نقلیه واسطه تیز رفتار او نقلیه وسایطو د فاره ده او له صفر نه تر اویا کیلومتره په ساعت کې د بارولونکو نقلیه وسایطو چې د غوی ټول وزن یا مجموعي وزن له 15 ټونو نه لوړ ده اویا کیلومتره په ساعت کې ده. نو نوی کیلومتره د موږ چلوونکي یا د موږ نقلیه وسایط ټول هغه شاملین دی واټ چې په واټونو باندې حرکت کوي خصوصا په اطرافي واټونو کې هغه نوی کیلومتره په ساعت کې د سرعت نه تهدیدوي او نه کنټرولوي یعنی لوړ سرعتونه لري. د لوړ سرعت یا د ګړندی تک علتونه څه دي په واټونو کې د علایمو نشټوالی او یا هم که خپل د چلون کې ستونزه ده په واټونو کې موږ علایم لرو د سرعت چې په دغه سیمه کې باید یا په دغه سره کې یا په دغه ګڼګونی واټ کې باید څومره سرعت ولرو؟ موږ د قانون له لحاظ ویل چې په اطرافي جادو کې سرعت له صفر نه شروع کیږي تر حد اعظمي سرعت 90 کیلومتر په ساعت کې. یعنی زما هدف دا ده چې چلون کې ته دغه شمیره یا دغه واټن معلوم ده په سرکونو کې شته علایم ترافیکي دا خو د قانون له لحاظ دی د دنده د چې په کورسونو کې تعقیب کړي دا او خون کې ورته درس ورکړي چې تا سرعت په ترافی جادو کې لنیوی نه لوړ کېدلای نه شي ولاو کاغه ډیر مکمل جوړ روغ صحیح او درست مطابق د استاندارد واټوي یا جاده وي د تا سرعت بل نوی کیلومتر په ساعت کې لوړ نه وي. خو کوم واټونه چې رغول سوي دي په غو کې ترافیکي نشسته یعنی هغه سرعت چیرته چې ایجاب کوي چې له 90 کیلومتر فی ساعت نه چلونکي باید تیت لاړ شي هلته د تعدید لوحې نه سپیږي. مثلا اویا کیلومتر فی ساعت کې اتیا کیلومتر فی ساعت کې شپېته کیلومتر فی ساعت کې 50 کیلومتر فی ساعت کې تعدیدي سرعت او بیا وروسته د سرعت آزاد یعنی بیرته هغه 90 درجه ته بل نه خرازي چې هغه ته بیرته اجازه ورکوي. یعنی هغه محدودیتونه چې په واټونو کې وضع کیږي هلته سرعت تعدیدیږي چې چلونکي په دې باندې پوسی چې هغه 90 کیلومتر فی ساعت کې چې تاته په درس کې یا د ښوونکي له خوانه یا د قانون د مادې له لحاظه چې هغه تمه ماده د مقررې سیر او حرکت ته چې چلونکي ته وایي چې تا سرعت باید په ترافیک جادو کې له 90 کیلومتر فی ساعت کې لوړ نه وي او په شاري جادو کې له 50 کیلومتر فی ساعت. استاد کای اجازه را کوي واړی کله رودا بواو زموږ هیوادوال له دوبۍ څخه عبید الله بیدار صاحب ده مهرباني بیدار صاحب سړی مشي. وعلیکم السلام تاسو ستړي مشه مهرباني محترم دا سوال ما چې د موږ ګران وطن کې هر رقم کې کیږي بس کوم څه کې دی دا د خدای ورکه کې خدای د افغانستان کې قانون راولي دا سوال وخت چې دا اوس د ترافیک څه ده خبره ده افغانستان په اول د فیکا من مشوره د ډېر مګر سره دا وایي بکنه غواړم د ترافیک د موټر دغه د فیکا من مشه زره په دالته د خپل په دوبۍ کې زړه راوړې ما په اماراتو کې د موږ د اماراتو قانون د افغانستان قانون یو لاست یو قانون دی خو په افغانستان کې موږ ورې اشاره شته او نو د پخار کې د وډو کې روډ د خپل شرط معلومي د وډو روډ د سراجه د نظام په سپیټ معلومي موږ د خې دایم په افغانستان کې دغه لرونه اشاره لرو نو د ښار په مانځ کې د شرط موږ چې من زکر چې بدل ځای کې واسه دومره سپیټ وای د دومره سپیټ وای قانون نشته کار کله قانون وای یا په دا راته چې نار اپلای ګوره چې په په هغه روډ باندې کوي چې د ګراو د سپیټ دی عمله دغه څه راغلا ټول را دلته اشاره ولا غوا چې دورا باندې راوند روډ باندې ته اشاره ولا غوا د دې سپیټ ما ته یو رادار ولا غوا کیمرا ولا غوا اول که د کوم نمبر پورې چې دا صحیح سپټم شي هر کله چې ته جواسیر ورته ملتي او ورته کاغذ ورته دا راي سپایر کی دا چیرې د درور څومره څو سپټ وایلا د څومره سپټ کې سره دا اته دا تاکي څه څه شوای دا کمره وایلا دا چې دا ورته چې دا جواسیر نه کوي دا د مخالفه ورته پیسې نه واخلا دا درګم قانون وړاند کی نه با یا د موږ افغانستان کې کوم روډونه دی او تر افا دي یو روډان دې دی او راځي دا درګم دا څه دی چې دغه مخه نه ورتيږي چې یو روډ د خپل ارشي خپل ورې خپل یو راډي راځي په مان کې دا چې دوار باندې شایي دا
دغه د ترافیکي څخه مخه ونیول شي. قانون هغه قانون اول مهم قانون دی چې شرابي د سټیټ ترافیکي قانون دی. ډیره زیاته مننه کوم بيدار صاحب، ښه مننه کوم لته سونه چې رښتیا هم یو ډیره لوی سنز د قانون د نه حاکمیت مسله ده، نه یوازې ترافیک په برخه کې بلکې د ژوندانه په بیلابیلو برخو کې هم. په افغانستان کې یو لوی سنز هغه ده چې د قانون د نه پلي کېدو مسله ده. ښه، ترافیک په برخه کې برا شو له استاد څخه به هم پوښتنه وکړو چې د انساني قصور په برخه کې د هغو قوانینو نه مراعتول بیا څومره مهمه دي، څومره اغیز کړی پر پیښو باندې یا د پیښو په ډیروالي باندې؟ په واقعیت سره کله په دغه وروستۍ لسیزه کې چې د موږ واټونه نوي ورغول سول افغانستان ته، ډیر وسایط داخل سول او د ترافیکو ګڼه ګوڼه لوړه سوله، یعنی ډیرې لوړې کچې ته ورسېدله. په داسې حال کې چې موږ په افغانستان کې هوایي ترافیک هم نیمه انکشاف یافته دي چې د جادې له ترافیکو سره همکار اوسیږي. ترافیک زمینی کې خط آهن موږ نه لرو، نو که چیرې خط آهن هم درلودلی دلته به د ترافیک د جادې ستونزه لږ راکمه وه. تاسو ته معلومه ده چې هوایي ترافیک هم نیمه انکشاف یافته، بحري ترافیک هیڅ لرو نه، ملک مهات په خشکی ده. صرف افغانستان کې همدغه یو ترافیک چلیږي چې دا ترافیک جادي دي، او ځکه دلته د خلکو مشکلات د خلکو د مشکلاتو رفع کول د دغه ترانسپورت یا زمینی ترانسپورت د جادي د ترانسپورت له ټوله ګڼه ګوڼه په دې برخه کې ده، او پیښې هم د همدغه یو علت کېدای شي چې بلې دا ګراف لول دي. ټول هغه مالونه چې د بنادرو نه داخل د ښار ته راځي یا خارونو ته راځي یا مرکزونو ته راځي او یا له مرکزونو بیرته ولسوالیو ته قریجاتو ته ځي رسیږي، دا ټول د زمینی ترانسپورت له وجې نه دي. نو په دې اساس باندې دغه ترانسپورت باید ډیر فعال اوسیږي، او د قانون له لحاظه لکه چې دی ورور بیدار صاحب وویل چې دلته قانون نشته. قانون په واقعیت کې ستا، ولې خلق قانون یو اندازه یا تیښته کوي یا نه پوهیږي یا پوهیږي عمدن دا کارونه کوي. خو په خپله په قانون باندې نه پوهېدل دلته بیا جرم ده، نو باید دا بیا سړی له ګناه نه خلاصوي چې قانون نه بي خبره او ما دا پیښه وکوله. بیا هم یو اړیکه لرو په دې برخه کې، بیا هم راځو ډېرې خبرې دي چې زمونږ د هیواد سړکونه څومره له ترافیکي معیار سره برابر دي. دا هم ډېره مهمه مسله ده، په دې وروستیو کې سړکونه رغول شوي دي خو څومره معیار سره برابر دي؟ دې باندې به هم تاسو رڼا واچوئ انشاءالله. محمد نعیم ولاړ صاحب له ننګرهار څخه موږ سره په لیکه کې، مهرباني. وعلیکم السلام، تاسو د سړي خبره ده چې ترافیکي په خلامه ډيري وطن وران خپل اوګون الله سور کې څو چیرته ده ایما په نظر اول د دې لوري وصول سره سم د اسلام نشواله د ترافیکو لوای سره مکمله به خبري د ترافیکي مسلکي یعنی تنشوي کورسی ورته تعین شوی ده، هغه کورسونه نه دي ترسره کړي، په روادو ګوتو باندې دغه اسناد ترلاسه کړي. په معنو ظاهرینو کې د ترافیکو لشتواله د ترافیکو لخوا د ډریورانو سره انډیوالي کېږي، په پیښو کې د څو روپیو پیسو مقابل کې چې پیسې اخلي انډیوالي ورسره کوي، او سره ډریور خوشحاله کوي چې ډریور ته الله امن او جرأت ورکوي. نو که زه به ستونزو مشکلاتو مخه ونه نیسي ویل کې انشاءالله دا کچه به بېخي کمه څه چې ورکه به شي. بل همدغه رسېدلي هېوادونه چې څومره په دې ترافیکو په سیستم کې پرمختګ کړی ده، نو زه وایم چې دومره امکانات کومه کوله چې افغانستان ته راغلي دي. ما خو ویلی ده چې ترافیکو په برخ کې یو څه خواله راغلی، او بیا جادي وګورې، لوحې وګورې، نور ډېر زیاته مننه کوم. مهم مسئلو ته مې اشاره وکړه، انشاءالله چې استاد به هم پرې رڼا واچوي. لومړی به د ولاړ صاحب پوښتنو ته یا نظرو ته، هغه ویل چې چلوونکو ته د اسنادو مسله رښتیا هم ډیره مهمه مسله ده. هر څوک اوس په ډیره اسانۍ سره ښاغلی استاد کولای شي چې لایسنس ترلاسه کړي، څه علت ده؟ موټر به نه شي چلولی یا فقط له کور څخه به تر کوڅې پورې راایستلی شي، هغه هم اتومات، خو لایسنس به لري، نو ده به امتحان هم نه یې ورکړی. د لایسنس رښتیا هم دغه کسان له کومه کوي؟ په واقعیت سره په ترافیکي پیښو کې د معلوماتو نشتون او یا د جواز رندګي نه درلودل دا ډیر غټ رول لري. رول یې دا ده، که چیرې یو شخص پخوا خو داسې و چې یو سړي به ډیر وخت شاګردي کوله، کلینري به کوله،
او بیا ورسته کلینری نه به دې مرحله ته رسیدې چې د استاد یو جواز رندګي په لاس راوړي. لکه مخکې چې ما ویلې کله چې په دې ورسته یې لسیزه کې چې تیر سو جادي ورغول سوی او ډیر وسایت ملک ته را داخل سول، دا د افغانستان د خلقو یو دنده و چې په ترافیکی نظام کې ځان یې ولولې کچه ته رسولای وای، په هی په لاس راوړي وای. خودلته یو تعداد د منګ دغه د مسلک خاوندان چې د چلولو مسلک ته مراجعه کوي اکثرا نه بي سواد قشر ده، یعنی کبل هیڅ کار ورته کارمندنه پیدا نسوه. نو وای راځي او نقلیه واسطه به واخلم او د واټ په سر به دا وچلو ما یو مړی الاله روزي به خپل کور ته په لاس باندې راوړم. ولې دلته دا لیاد وي چې دلته هم اصول سته، قانون سته او مقررات سته، د قانون په لحاظ او چوکاټ کې باید ستونزه دي د کورنۍ حل سي. یعنی خلکو په دې اساس باندې ډیر نقلیه وسایت راونیول د دې په خاطر چې په افغانستان کې ورته د کارمندنه ډیره سخته و. دلته په مجموع کې دولت دا دنده لري چې خلکو ته په مساویانه شکل باندې د کارمندنې ستونزې حل کړي. مثلا یو شخص په هنتون وایي یو مکتب ته ځي، یو معلم کېږي، یو انجینر کېږي، یو ډاکټر کېږي، ولی یو شخص نشي کولای چې هغه ځان ورسوي. بدون شک دا د هر افغان حق ده چې باید موټر زده وي سي یا لایسنس ولري. بله، دوه هم شغل ده. نو دلته ډیره ګڼه ده. زما اصلي پوښتنه دا ده چې دغه غیر قانوني اسناد څنګه ترلاسه کړم؟ راځم د تاسو پوښتنه ته. نو دلته یو شکل ډیر په داسې شکل باندې چې په لوړه کچه باندې خلکو مراجعه وکړي اداراتو د ترافیک ته، یعنی په دا اوسني حالت کې هم د دوشنبه او د پنځشنبه په ورځ زمونږ په ترافیکی سیم کې د خلکو ګڼه ګونه دومره زیاته وي چې مونږ هغوی توامخانه ته بیایو. یعنی توامخانه پراخه ده، د خلکو ګڼه ګونه نهایت زیاته سوله، او د جواز رندګي اخیستل په کومه پیمانه چې په مخکې کلونو کې اجرا کېده دا ګراف لوړ لاړ، ځکه تقاضا زیاته سوله او جواز رندګي هم زیات توزیع سو. خو دلته یو ستونزه بل موږ حل لرو، چې دا تفاوت بین د ولایاتو او د مرکز کې د جواز رندګي په توزیع کې زیات وجود لري. مثلا کچیر په کابل کې ډیر قانون پلی کیږي په اشخاصو افرادو باندې، یعنی جواز رندګي په قانوني شکل توزیع کیږي، ولی برعکس په ولایتونو کې بیا دغه مشکلات وجود لري. بیا هم راځو خغلی استاد، زما همکاران دی وقفه اشاره کوي، خو یواړی کلرو د باورو وقفه ته بلر شو ان شاء الله بری تبره شو ټول معلومات ته. رحمت الله ورو نو سره پلی کې د ګران ورو سره مشي پلندو خپل نظر سره شیر کړي، ولند د ملرو بیا راګزو ان شاء الله بیا نور تماسونه ته هم جواب ورکوم. مهرباني. مننه کوم. سلام تا ته محترم ډګرمن صاحب، سلامونه احترامات وکم د ټول د کابل نیوز ته. وعلیکم السلام. زما پوښتنه دا ده چې مخکې چې یو چاته یو لایسنس ورکول کی. بلی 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 ګرانه مهرباني که پلی که کیستې مهرباني که فکر کوم چاړي کا پریش و بکنه غواړم تاسو بیا هڅه وکړئ ان شاء الله چې پښتنه ته به مو جواب پیدا شي. ان شاء الله خون کې حساب به تاسو پښتنه ته جواب پیدا کړئ. درنور دونکو بیا راګرځو، تاسو ملتیا غواړم یا ولنډ دمه لرو.